نه پرې خو توجه او نسوار شکر چې اوسه ده کښې نشته په نسوار کښې خپلې کوالټۍ دي باچا خان نسوار مومن خان نسوار چوک نسوار او سامپ نسوار لکه د ما راکټ نسوار وختي او پوسټ ورته چاوکړو ډیلینار نسوار را توجه زمک دا چا ویلي چې نسوار مباح دي راځه چې میدان ته شو ما سره الحمدلله مضبوط شخصیت په دلیل کښې دي د هغه نوم حسن جان شهید رحمت الله علیه د حسن جان شهید رحمت الله علیه دا حسن کیدی چې کپنی جوړته زمان بدې ډزې نه دي توجه حسن جان شهید رحمت الله نسواران پخول که نه یې پخول وی به اکثر بیان کړی وایي چې نسواران مې زر مخې زره ډیته کول توجه زما تحقیق دا دی زه وایم نسوار د مسواک ضد دی مسواک سره خوله پاکېږي نسوارو سره خوله څخه کېږي نسوارو سره خوله ماشومان وایي نسوارو سره خوله ماشومان ماشومان نسوارو سره خوله مشره یې نه وي د هغې په جیب کښې پنج پنج کیلو پراته دي نسوارو سره خوله خبرې خو به لږې لږې صفا کوو دا راته ووایه نسوار سنت دي که مسواک سنت دا لیکلي چې نسوار مباح وي چې دا نسوار دومره ښه شی دی که نه مولي صاحب دلته څه لږ دي دلته څه لږ دي حلوا ته یې جوړه کړه دې مرکز ته یې وسه پلیټونه پلیټونه وکړه توجه پخوا به چې پښتانه جسم جومات ته راتلل نسوار به یې کوم ځای کېښودل ما پولیس والا ته ویلي چې بار به یو کس هم درځي زه د ټولو تالاشي وسام توجه پښتانه چې به جومات ته راتلل نسوار به یې د جومات نه بار په فیضان کښې کېښودل او هغه نسوار مولي صاحب په شامپل کښې نه پلاسټک کښې هغه په ډبي کښې و دا هغه ډبي په سر کښې به آینه شیشه هم لګېدلې وه لکه پخواني مشران نسوار کول نو کله کله به په هغه آینه شیشه کښې خپله بیوټي م کته پښتانه هغه پښتانه چې جومات ته یې نسوار نه راوړه او نن زما پښتون جومات ته مونته راغلي الله اکبر هغې داسې په جبې نسوار سره توجه زمونږ د رزق ذمه الله اخېستې چا د نسوارو ذمه الله اخېستې د چپسو ذمه یې اخېستې ده د پوډرو ذمه الله اخېستې د آی ذمه دا چې نن مونږ پریشان یو دا تحقیق دی دا نن چې مونږ پریشان قسم بالله زمونږ فضولیات نه پوره کېږي د ضروریاتو ذمه خو رب اخېستې وما من دابت بالارض الا علی الله رزقها رازق تو ایک ہی ہے توجه د دې خرافات نه بایکاټ وکړو ځوانې تباه شوې کم کسان چې چار سوه پوډر خرڅوي د هغې موریانې ازار کوي اور د کاروبار چې څوک د آیس کاروبار کوي د چرسو کاروبار کوي واورا ښه ورځ به ویني د بل په کور کښې چې څوک تیاره کوي خپل کور کښې به یې را لاړ شي را شي د خیبر پښتونخوا د پولیس محکمې هیډ آی جی پی معظم جا انصاری صاحب ته سلام عقیدت پیش کو جرم منشیا تو خاتمے دے بارے الگ بوس سچ اپریشن کو مونگ منشیا تو خاتمہ کی حکومت حمایت تو حکومت سر تعاون کو انشاءاللہ او دا چرتو دا پورو دا آئس دا خرسولو اڈیوا دا پولیس پر نوٹس کی سوک سوک راوی لاسو چت تا دیر کاؤنے دیکھ را کیمرہ دیتا تاو کچھ دا چاہ لاس کتے دا بٹی چرسی او پتا کتا یہاں بچے دا چرسی سا بچے ان شاء الله هغه ورځ نږدې ده الله به خیبر پښتونخوا د منشیاتو نه پاک تاسو پېښور ته راشئ یونیورسټو کښې چې د چا سرجي چې د چا څومره تعلیم زما ایجوکیټډ خلک تعلیم یافته ګریجویټ پیشن کے طور پر سٹوڈنٹ آئس میں مبتلا ہے پیشن 70% چینو کے پا آئس کے مبتلا کی سپین کی خفا کی گئے ماں سپین کی رے بابا گان دی آئس کے مبتلا دی میں یو بابا ہوں خلقی یو غا خم نو او آئس کون ماں تے بابا تا پا دی عمر کی پا آئس سکے ماں تا ہوئی دیکھے پاور دی پاور تجویر خلوش کوئی غا خونے نو کر پاور ماں تے خودے دی عمر سالم قبر تا دی خپیل کسی کڑی دی دا زما د مستقبل تباهي ده دا د پاکستان د مشرین تباهي ده اور دا ملک به د تباهۍ نه بچ کوو بچ کوو به زما کالج زما یونیورسٹی زما ایجوکیشن محفوظ شي مسجد مدرسه مرکز خانقاه محفوظ شي زوایم الله پاک قرآن پاک نبی پاک درود پاک اور پاکستان نبی پاک دے درود پاک
بختي بدل بقوري لباس بقوري خراب بقوري تصور بقوري عقيدة بقوري نظرية بقوري سوسايتي ومنشياتنا سوسايتي ومنشياتنا سوسايتي ومنشياتنا سوسايتي ومنشياتنا حکومت سره تعاون څوک څوک کوي ان شاء الله مسواک اخلي که نسوار اخلي مسواک څه شي مسواک بل جمله وره مسواک مسواک ورزوې که نسوار ورزوې مسواک توجه کما گنا چې دی په پټ کولا هغه نو توبه په پټ او باسي او کوم گنا ما پیندا کې بیان کوم نیم چاته دی یو کس وی سر روزانه ډوډه بي سرګټ کم داسي ونی سن په مجمع کې پاسه وی مفتي صاحب ما سرګټ بس کړ سرګټ ما پرون نو شرکین دا نو شرکین دا جیل سو پردن بیت الله صاحب ځان ته رام دول قیدیان راځم شو ما قیدیان سره اصلاحي بیان وکړ کم سیس کم زه دې زه تر اوسه ولې انت کې ما په سرګټ کما ته غي دا و چې زما والده ایمرجنسی کې وځه په بند کې سپرګرنوم د بنو په جېل کې وځه د بند راتم یو سرګټ به مې لگاو اب خپې دا به بل سرګټ لگاو او پېښور ته ایمرجنسی کې د مور دیدار ملاقات مې وکړ وای ما چې زړه نه نو دې سرګټ خو زما ټینشن ختم کړ نه زما تکلیف ختم کړ نه ما ته څه फायदा راکړ ما ته مو څه تاسو بیان وکړ وای ما په 2007 کې د سرګټ نه توبه کړې ده دا ګور د نسوار یو بوجه په 20 روپیا دا پینځه بوجه دا وځي پوری 100 روپیا شي دا یو میاش 13000 روپیا دا یو کال د پښتون د نسوار خرچه 36000 روپیا دی دا کوم تاسو د نسوار نو توبه وکړه کال کې څومره بچه تو شو 36000 سوار کے بدل میں گئی جیتا کرا